اول به ته جورنال جوړې، جورنال نه پس به بیرته جرنل لیجر جوړې. ته جرنل لیجر نشي جوړولی بغیر د جورنال، او بیا چې کله تاسو جرنل لیجر نه وي ته ټرایل بیلنس نشي جوړولی. اوس موږ اول به جرنل لیجر جوړو، پس د هغې نه به بیا ټرایل بیلنس جوړو. ټرایل بیلنس د هر کال په اخره کې جوړېږي، اند اینډینګ اف اکاونټینګ پیریډ دا موږ سره جوړېږي. خو بیا د دې کار څه وي؟ د دې کار دا وي چې دا موږ ته اینډینګ بیلنس د هر یو اکاونټ موږ ته څه وښایي؟ بیلنس وښایي چې یاره دغه اکاونټ کې څومره بیلنس تا سره دی، یعنې څومره ډیبټ شوی دی، څومره کریډټ شوی دی. بیا د دې دغې ډېرې دي، خو دوه مین پرپز دی ما راغستي. اولنی پرپز دی ټرایل بیلنس، اولنی مقصد سره لپاره جوړېږي چې موږ د ډیبټ او کریډټ ایکویلیټیز وګورو چې دواړه سره برابر دي که نه. اولې پیدې دا ده. دویم دا دی چې دا موږ ته د دې معلومات راکوي، یعنې انفارمیشن پرووایډ کوي د فاینل اکاونټس د جوړولو دپاره. یعنې فاینل اکاونټس کې موږ سره فاینانشل سټیټمنټس راځي. نو چې کله موږ سره ټرایل بیلنس جوړ شي نو موږ ته لار اواره شي، موږ ته لار خلاص شي، بیا موږ کولی شو چې موږ خپل فاینل اکاونټس جوړ کړو، بیلنس شیټس جوړ، انکم سټیټمنټ جوړ. بیا دې نه پس موږ ویلي دي چې یاره کله چې ته ټرایل بیلنس جوړې د هغې دپاره څه سټیپس دي په هغې کې، چې کله ته ټرایل بیلنس جوړې څه خبرې دي هغې ته باید تا اوله کې وګورې په ابتدا کې. په دې کې څه سټیپس داسې انکلوډ دي. اولنی کله چې ته ټرایل بیلنس جوړې نو ته به په جرنل لیجر کې د هر یو اکاونټس بیلنس به ته ګورې چې کوم اکاونټ زیرو دی باید هغه ټرایل بیلنس کې ته راوان نخلي، او که راوان کړل مشکل نشته دی، خو که چېرې راوان نخلي نو بهتره ده. نو هغه اکاونټس به ته راخلي د جرنل لیجر نه چې هغه یا ډیبټ وي یا کریډټ وي. که چېرې صفر زیرو نو باید ټرایل بیلنس کې موږ ریکارډ وکړو. دویمه خبره دا ده رایټ آف د نیم آف اکاونټ ان د فرست کالم. دې کې بیا موږ کالمونه جوړو نه، سیریل نمبر، ډسکرپشن، بیا د هغې نه پس اکاونټ نمبر، بیا ډیبټ، بیا کریډټ. نو دلته کې به ته د هر یو اکاونټ نوم به چې کومه دی په اولني کالم کې لیکي، هغې نه مراد ډسکرپشن دی، فرست کالم چې کوم راځي. دویم دا دی چې کله ته اکاونټ نیم ولیکي بیا به د اکاونټ نمبر لیکي، کم اکاونټ نمبر چې په جرنل لیجر کې اکاونټ لري هماغه نمبر به ورسره په ټرایل بیلنس کې هم لیکي. دویمه خبره دا ده چې کوم اکاونټ ډیبټ بیلنس دی هغه به په ډیبټ کالم کې لیکي، او چې کوم اکاونټ کریډټ بیلنس لري هغه به په کریډټ کالم کې لیکي. او پس د هغې نه به ډیبټ هغه به هم جمع کې او کریډټ به هم جمع کې، او لاندې اخیره کې به ټوټل کې ډیبټ به هم ټوټل کې او کریډټ به هم ټوټل کې. او بیا به ایکویلیټیز ته ګوري چې دواړه سیم دي که نه. که چېرې دواړه سیم وو خو صحیح دی، که چېرې یو سیوا او یو کم وو نو بیا دې په حساب کې غلطي ده. نو دواړه ته به ګوري چې که چېرې مطلب دواړه ایکول وو نو پوه شه په دې باندې چې زموږ ټرایل بیلنس څه دی؟ صحیح دی. که چېرې دواړه کې مطلب سیم نه راتلو، ټکر یې کوو، نو به موږ سره غلطي ده. بیا به موږ شاته کتابونه ګورو، جورنال به ګورو، اول به لیجر ګورو. خو لیجر کې موږ مسټیکس نه، بیا به موږ جورنال ته ځو. نو سره نو خپل کتابونه ګورو، کوم ځای کې چې مشکل هغه به پیدا کوو، راوباسو، بیا حل کوو. بیا د هغې نه پس زموږ سره راځي دې نه لاندې دا د ټرایل بیلنس ما هغه فارمیټ جوړ کړی. دا په دې ځای کې نه دی، دا ځینې شیان ما د ځان نه پکې ورچلي. ګورئ خاص سیریل نمبر دې ضرورت نشته، خو دا ما دې دپاره ورچلي چې دلته موږ ته پته ولګي چې د ټوټل څو اکاونټ دي. اته اکاونټس دي زموږ سره. دغه مخکې موږ جورنال جوړ کړی، بیا هم جرنل لیجر جوړ کړی، اوس هم ترې ټرایل بیلنس جوړ کړو. نو ګوره زموږ کیش اکاونټ چې کومه دی دا 1,15,800 روپۍ ډیبټ دی. ولې ډیبټ دی؟ ځکه ډیبټ دی چې موږ شاته په جورنال کې څه وو هغه انټري کړې وه چې اول ځل یې چې کومه دی 80,000 روپۍ ډیبټ شوی وو. صحیح ده که نه؟ بیا هم 100,000 روپو فرنیچر اخیستی و نه، شیان هم کلي وو. نو دا 1,00,000 روپۍ شولې. کیپټل اکاونټ زموږ 1,00,000 روپۍ کریډټ شو. پس د هغې نه بیا په کیش اکاونټ کې موږ چې کوم دی خپل کسټمر ته مال ورکړی او هغوی پکې پیمنټونه وکړه، د هغو نه هم روپۍ واخیستلې. نو ټوټل 1,15,800 روپۍ زموږ سره ډیبټ شو دا کیش اکاونټ. نه ډسکرپشن ته ضرورت نشته. اکاونټ ولې نه راځي؟ دلته به ورچې دا ما اکاونټ نیم لیکلی، ما تا ته ویلي چې ځینې شیان ما ځان دلته ته ریفرنس هم لیکلی شي، دلته ته ډسکرپشن هم لیکلی، دلته ته پارټیکولر هم اوس یې جوړه واخوا. بل زموږ سره دی فرنیچر اکاونټ. نو فرنیچر اکاونټ زموږ سره 20,000 ډیبټ دی، نو فرنیچر اخیستی و. او کیپټل اکاونټ زموږ چې کومه دی 1,00,000 څه دی کریډټ دی. ولې کریډټ دی؟ شاته دا ولې 1,00,000 کریډټ دی؟ نو ته به شاته ګورې څه شی جورنالز به ګورې، بیا به لیجرز ګورې. نو بیا دلته لاندې به موږ سره ټوټل راوځي. ګوره ډیبټ هم 1,50,000 روپۍ ټوټل ډیبټ راغلی دی، او ټوټل کریډټ 1,50,000 ټوټل کریډټ راغلی. نو دواړه بیلنس خپلو کې څه دي؟ سیم دي. زموږ ټرایل بیلنس څه دی؟ صحیح دی. او بیا لاندې ما یو نوټ ورکلی دی. نوټ مې دا ورکلی که چېرې یو اکاونټ زیرو بیلنس لري نو هغه ضروري نه ده چې هغه په ټرایل بیلنس کې مونږ ریکارډ کړو.
ضرورت نشته دی لکه چونکه دې ځای کې دا اس اکاونټ نه دی دا اوس دلته زیرو دی باید دا ریکارډ نشي خو موږ دې کې اچولی دی ته به نه ریکارډ کړي د اکاونټینګ سافټویر نه دی که کویک بک دی کو پیسټري ده کو دا ټیلی ده په دې کې دا انکم دا ډسکاونټ نه دی دا زموږ دپاره کریډټ وي خو موږ به ایز ا ډیبټ ریکارډ کوو ولې بیګا ما کتاب کتو دا ډسکاونټ چې کله موږ ورکو دا زموږ دپاره ایکسپینس وي دا زموږ دپاره ایکسپینس وي خو موږ به ایز ا انکم ریکارډ کوو ځکه چې دا خو تا هسې نه دي ورکلي که نه د دې په بدل کې هغې له تا مال ورکلی ګټه به دې ټیکلي که نه به یې دې ټیکلي دا موږ ایز ا انکم ریکارډ کوو ډیبټ کالم کې اوس موږ دلته اچوي د اس ډسکاونټ اکاونټ موږ دلته ډیبټ کالم کې د دا پیسې اچلي حالانکې دا زموږ دپاره ایکسپینس دی کریډټ دی خو موږ به ایز ا ډیبټ ریکارډ کوو دا اکاونټینګ رولز دي